هیواد مګړندې د پرمختګ په لور روان دی راتلونکي مو روښانه راتلونکي مو کار خیریزی 1 کیلومتر دیگر از بخش اول سرک کابل لوگر پس از تکمیل زیرساخت‌ها و بدنه خاکی با پیشرفت چشمگیر در حال نهایی شدن است. بر اساس معلومات ریاست تنظیم برنامه‌ها و پروژه‌های شاروری کابل تا کنون 3 کیلومتر از این مسیر در 3 خط قبلا خیریزی شده و اکنون خیریزی 1 کیلومتر دیگر در 2 خط نیز جریان دارد که به زودی تکمیل می شود. همزمان کار روی سایر بخش‌های این پروژه مهم زیربنایی با سرعت ادامه داشته و میزان پیشرفت کاری آن به 36% رسیده است. بخش اول سرک کابل لوگر که از منار نجات تا ساحه چرخاب امتداد می‌یابد 7 کیلومتر طول و 60 متر عرض دارد. در تطبیق این پروژه تأسیسات مهم از جمله کانال بزرگ مستان، پلچک 20 متری سرک شوکی با عرض 5 متر، آبروها، پیاده‌روها، گلدان‌های کنار سرک، سیستم تنویر و سایر اجزای یک سرک معیاری در حال ساخت می باشد. شاروری کابل تلاش دارد تا این پروژه در زمان تعیین شده و با معیارهای بلند کیفیت تطبیق گردد. سرک کابل لوگر از پروژه های مهم زیربنایی در زون جنوب شهر کابل به شمار می رود و با تکمیل شدن آن بهبود چشمگیر در زیرساخت ها، تسهیل رفت و آمد شهروندان، رشد و توسعه اقتصادی منطقه به وجود خواهد آمد. خو دلته ډیر زیات مشکلات وو. دغه بنثار ساحه چې ده دلته دایما رابندي وه. خلک باندې تر ساتو دلته انتظار وباسه. اوس الحمدلله اسلامي امارت چې راغلی د سرک شروع کړی دی نو د خلکو یو څه اندازه مشکلات حل شوي دي په دې کې لږ نه ډیر حل شوي دي تر څو دا کارونه سرته ورسیږي توکل په خدای انشالله چې د خلکو مشکل به حل وي. بسیار زیاد صاحب آسانی و سهولت آمده صاحب فهمید بسیار سهولت. اول یک سرک بود کسی یک مریضی میاد به مشکلات بود ولی کلش حل شده. خداوند این حکومت پایدار مستحکم بسازه. هیواد مګړندې د پرمختګ په لور روان دی راتلونکي مو روښانه راتلونکي مو روښانه هیواد ستا قصرونه ملي شان ارزښتونه